اوس مو سره چې د پیسیو وایس اکټیو وایس کې مو ویلي وو چې هغه زماني تیل شي که نه څه معلومه وي فعل یې معلوم تیل شي که نه څه کوم کار کړی دا کس مو ته معلوم وي سبجیکټ مو ته معلوم وي ځکه تیل شي نیل شي فعل معلوم دې ته فعل مجهول نیل شي فعل مجهول څه مطلب ده چې یو کار شوی وي او کوم شي باندې کار شوي ابجیکټ وتیل شي که نه هغه معلوم وي ورب هم معلوم وي د فعل خو د سبجیکټ یې مو ته معلوم نه ځکه بیا د فعل مجهول وګرځي مجهول معنی مجهولو الفاعل فاعل یې مو ته معلوم نه وي دې ته شي نیل شي پیسیو وایس نیل شي او اوس چې شي غیر معلوم وي که نه د کار غیر معلوم وي معلوم نه وي ځکه وتیل شي پیسیو وایس اکټیو وایس کې مو څه کولو کله به څه ورب استعمال شوه یا سبجیکټ به کوم کار وکړه که نه به یو معلوم شی و یا به معلوم سړی و ته اوس وایې که نه څه باران وورېدلو باران اوس څه ده سبجیکټ ده که نه وورېدلو دا ورب شولو موږ سره معلوم شی ده اوس دې څه اوبه را وغورځول شي اوبه را تالې کړای شوې ټیک ته اوبه را تالې کړای شولې ښه اوبه را تالې کړای شوې اوس وګوره اوبه را تالې کړای شوې را تالې کړای شوې ته اوس یایې داسې که نه دا اوبه چې شه دي مو سره ابجیکټ ته مفعول ده که نه چې را تالې کړي ده خپله باندې زور نه شي کولی که نه دا مو سره څه ده ابجیکټ ده را تالې کړای شو څه ده ورب ده ورب خو را تالې کړای شو خپله خو باندې نه وي که نه بل شو را تالې کړي نه دا ورب پیسیو وایس شکل کې شو مو سره کسې دې کې به مو سره څه لږو بای ورسره لګوو ښه دا بای به لګایي او را تالې کړی شوي د شوې دپاره دا بای استعمالول شي اوس سبجیکټ وښیه سبجیکټ کومه دی جملې کې سبجیکټ خو نشته ورکې د اوبه را تالې کړی شو چا را تالې کړې یا کومه یې نشته ورکې که نه نه ناکامه نه به مو څه کړو دغه ابجیکټ څه ده دا به مو سبجیکټ ګرځوو سبجیکټ ځای ته به راوړو اصل کې داسې اسد اوبه تالې کړې اسد اوبه تالې کړې اوس ګوره دې کې اسد څه شه ده سبجیکټ ده اوبه څه شه ده ابجیکټ ده اوبه تالې کړې څه دي ورب اوس دې کې اسد اوبه تالې کړې نو دا خو معلومه خبره چې اسد دا کار کړی ده خو که ته وایې چې اوبه تالې کړی شوې نامه یې نه خالي چې دا وویل شي یا څه نقصان به ورته ورسېږي ته بیا نامه نه خالي اوبه تالې کړی شو که ته داسې وایې اسد تالې کړي بیا ښه خبره نه یې که نه لنجه جوړېږي نو وګوره اسد د ختم کړلو سبجیکټ لوړلو ته څه کړلو ورب دا یا خو صرف ورکې شوې د زیاتو کړی اوبه تالې کړی شوې وګوره اوبه تالې کړی شوې سړی خو د ورک و که نه اوس دغه ابجیکټ لګیا کېږي همدغه سبجیکټ ځای نیسي وګوره سبجیکټ ځای ته شي اوبه تالې کړی شوې بس خبره پوره شوه که نه اول کې خبره پوره وه اسد اوبه تالې کړې اوس همدې طریقې سره موږ څه کوو مخته قاعده ورکې چلوو او داسې وربونه به جوړوو نو هغه نه موږ ته څه کېږي موږ ته به پاته لګېږي چې یارې دې کې څه شی دي مثلا دې کې یو شی یا ډیلیټ شوی ده یا څه شوی ده یو شی یا بل استعمال شوی دی په ځای باندې ښه اوس ګوره یوه دا خبره یادول پکار دي که نه چې د موږ به پیسیو وایس څنګه جوړو د اکټیو وایس نه دې دپاره دا خبره ضروري ده چې دا سبجیکټ څه ده دا به ابجیکټ ته بدلیږي اوله قاعده مو سره دا ده رول نمبر 1 مو سره څه ده چې دا سبجیکټ ده که نه دا مو بدلو چا ته ابجیکټ ته به بدلو سبجیکټ به چا ته بدلو یعنی فاعل به چا ته بدلو مفعول ته به بدلو که جملې کې فاعل و که نه بیا مفعول ته بدلوه یوه د دا خبره شوله دویمه خبره دا ده چې د مو سره کوم ورب وي که نه ورب فسټ فارم کې وي مو سره فسټ فارم کې نه هغه به مو څه کوو خامخا به چینج کوو ترډ فارم ته ښه که نه ورب کې به څه شي بیا ترډ فارم دا ورکې ضروري قاعده ده دریم نمبر رول مو سره څه ده دریم نمبر رول مو سره دا ده که نه څه د ترډ فارم د کوم ورب ده که نه دې نه مخکې به مو بي استعمالوو مو سره ورب ده که نه ترډ فارم وي که نه ورکې ترډ فارم مو سره ده دې کې به بي استعمالوي بي ورکې خامخا استعمالیږي بي ضروري ده
لکه ته اوس شه جمله یې که نه بیا به د شه که یې بي برکې بیا استعمال کې. بل مو سره څلورم نمبر رول چې شی دي دپاره څلورم نمبر رول دا ده څه آبجکټ نه مخکې به پری پوزیشن مو څه کوو بای استعمالوو بای څه دا کار شوی پلني دی لاسه بای منه پلنکي دی لاسه دا کار شوی ده ته بیا لیکي اخالی که نه څه ریټن دیس بک بای خالد دا کتاب خالد لیکله ده داسې څوک ویلی نه وي څه خالد ریټ دیس بک یا ریټډ بک داسې نه وي بلکې مجهول استعمالول شي ریټن بای اسمت الله ریټن بای محمود اویسی داسې خالیه یې سره که نه دا طریقه ورکې جوړوي. اوس ګوره اوس همداسې جملې مو جوړو دا قاعدې به ورکې چلیږي دا څلور وړه قاعدې څه دي ورکې ښې په ماضي سره به چلیږي. ښه اوس ګوره د دې وله اګزامپل ته ګوره څه ته څنګه ابجکټ سبجکټ ګرځوي بیا ورکې بای استعمالوي وغیره تړ فارم یا څه شه کوي یا څه نه کوي. اوس ګوره ته یایې که نه آی گیو اسمت a book سمو اسمت ته یو کتاب ورکو آی گیو اسمت a book مو اسمت ته یو کتاب ورکو دې کې دا آی څه ده سبجیکټ ده د گیو چې څه ده ورب ده اسمت مو سره یو آبجکټ ده که نه څه دې ته تو کو ورکړی شی که نه د ای خو بس هسې بوکا چې د مو سره آبجکټ ده دوه آبجکټ ده دي بس دوه آبجکټو کې یو آبجکټ راخیستل شي ښه که نه. اوس د اسمت خو مو سره ذیل کول ده که نه جاندار شی ده پوه شی ده بوک خو غیر جاندار شی ده دې کې ته بس کوم یو راخلې څه پروا نه کې خو اسمت بس راواخله ته څه اسمت ته مو کتاب ویر کړلو ما اسمت ته کتاب ورکړو کسې داسې ویلو که نه جمله د ما ورکې سبجکټ شولو که نه اسمت آبجکټ شو تا خواستې بس حرف جر کورې کې کتاب آبجکټ شولو ورکړو دا د ورب شولو صحیح ده. اوس همدغه جمله مو جوړو نو ته به څنګه یې څه اسمت ته مو کتاب ورکو داسې وایه که نه څه اسمت ته کتاب ورکو خو ځان ورکې ما یادوه ځان ورکې ما یادوه څنګه بیا دا جمله وایه اسمت گیو ا بک نه پښتو کې څنګه اسمت ته می کتاب ورکو ځان ورکې ما خې چشته ورکې ځان خای مو اسمت ته کتاب ورکو ځان خای چې زه خلکو ته کتابونه ورکوم سر ورکې خایم که نه اسمت ته کتاب ورکړو داسې د ویلو بیا خبره خلاصېږي چې څه به کوې بیا صحیح نه ده که نه ته به اسمت ته کتاب ورکړی شو اسمت ته کتاب ورکړی شو ته اوس داسې وایې بس ښه خبره شوه تا ورکې پټ شولې یاد نه کېږي اسمت ته کتاب ورکړی شو اوس د نه تپوسونه کې چیر کو بس پتې نه لګي ته ورکې څه کول دغه اسمت ته کتاب ورکړی شو ورکې استعمالوي که نه مجهوله ده که نه پښتو کې همدا مجهوله جوړېږي که نه. اوس همدا ته انګلیش ته څړایې که نه بیا ته څنګه ویلی اسمت ته کتاب ورکړی شو نو ته به همدا وایې اسمت را مخکې که ده خو ذیل کل شی ده که نه دې درجه و چاته دغه غیر ذیل کل د دواړه ابجکټه دي نو اسمت را مخته که نو ته وایې څه اسمت واز دې ځای کې اوس وګوره دا جمله څه د ساده غونه جمله ده که نه آی ګیو شه د پریزنټ ده که نه دو بیا ووړي که نه دو کنټینیوس ته ووړي بیا څه کله پاسټ کنټینیوس ته تښتي ځکه تړ فارم به استعمالوي که نه نو ځکه ته څه اسمت واز ګیون مو سره څه ده تړ فارم ده که نه دا سیکنډ فارم ده ګیون یې تړ فارم شو مویل څه تړ فارم به استعمالوي ګیون ا بوک اسمت ته یو کتاب ورکړلی شو بایمی کا استعمالوي بس صحیح ده داسې هر شي اسمت واز ګیون ا بوک داسې اسم بایمی مو ورکړل وګوره داسې کې آی ده که نه دا زمي ونه جوړ شولو د آی دې ځای کې سبجکټ حالت کې دا می خو آبجکټ حالت ده که نه اوس وګوره بای ورکې خوامخوا استعمالوي دا مو یلي دي صحیح شوه دا یو مثال شولو. همداسې ته اوس یل شي که نه څیرې مو هغه ته لیټر واستولو یوه جمله مثال جوړه که څه آی سینډ ا لیټر مو یو خط واستولو بس
لیټر د ولیکلو موی خط واستولو ته به څنګه یې څه موی خط واستولو یو خط واستول شو که نه ته به اوس لیکې څه ا لیټر صحیح ده که نه ا لیټر ا لیټر is sent sent تړپه صحیح ده sent by می me ودې داسې آی د داسې یو نه مي جوړ شولو نو دا یې طریقه ده